بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورو پروگرام خیبر پاس در دنیا زیم سیم افریدی کتونکو لګه څنګه تاسو ته معلومه او چې وخت وخت سره د خیبر پاس نه مختلف قسم مسکینو غریبانو یتیمانو کونډو رندو سره پروګرامونه روان دي. اوس وخت کې د سپانسرشپ یو سلسله شروع چې تقریبا 60 پلس پروګرامونه موږ د خاندانونو چې کوم دي د سپانسر کړي. دا وخت ما سره موجود دی عبدالله نیکی خیل کوم چې خوګه خیل اله دله ډیره جنونه ویری کی هغه د میاشتې ماهانه یعنی وظیفه ولا مقرر کړی دو 15000 روپۍ د عبدالله له چې کوم څلور خویندې او دوی میندې دي او د کور د سر سوری دی خو بل د ګټې ګوټې هیڅ وسیله یې نشته دی. دا وخت ما سره خوګه خیل 15000 روپۍ امانت ته کیمره را تیره کوم مصویره نو په کار دی چې په هر کلی کې داسې شتمن خلک شته دی چې خپل ګاون کې وګوري خپل چاپرچل کې وګوري دغسې یتیمانو کونډو رنډو خیال وساتي نو دغسې غربت خاتمه به وشي. نو کتونکو مبارکه میاشت روانه او د روژې نو په کار دی چې روژې نه مخکې مخکې موږ دغه خپلې صدقې خیریتونه زکاتونه دا دغو خلکو ته ویر کوو مستحقو خلکو ته چې روژه یې په خوشحالۍ تیره شي او اختر یې په خوشحالۍ تیر شي. دغسې لکه موږ څرنګه خپلو بچو له پیزار میزار نوې جامې کړو نو دغسې تاسو په مدد سره خیبر پاس په مدد سره ښه په خوشحالۍ سره اختر او روژه دواړه ښه په مزو کې او په خوشحالۍ سره تیر کړي.